Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mang pa excess ki classuna akhisi uchira table sanga jodegi, palm sanga daga jodegi, biara fort daga sanga jodegi. Nan ba manga discuss ko chira zamang sara query chida naga zamang sara sanga jodegi. Yo query visit de bal zamang sara query design. The query visit ba biara discuss ko nan che mang kam bahas ko naga mang pa query design banda click ko. The first of all, we have to select the table select the table select the table table select the table query customer one jodaway ya the table one punum ban the jodaway and shipakam ban jodaway atasu jodaway singa shitasu for design query design ban a click cook in tasabala table shush. This is going to work a customer or table. Yeni pakam yovana the query jodaway. په کوئری باندې کلیک وکړئ نو موږ سره یو کوئری د اوسه پورې موږ نه دا جوړه کړې نو لحاظ هغه دلته نشو کېږي بوت باندې په کلیک وکړئ نو دواړه ساسره چې شي کېږي جوړیږي په ټیبل چې ته څنګه کلیک وکړې لکه سپارس کړې زوم چې را زوم ټیبل جو کوئری جوړوم خو صرف د ټیبل جوړوم بلکې د کسٹمر نه جوړوم نو په دې ټیبل باندې پتا سو کلیک وکړئ دا به ون کلیک په پدې وکړئ دا به چې شي کې کلوز کړئ چې کله تاسو کلوز کړو نو سپدې ځګنی کې زمنګ سره design ki chikam win menu az mang sar badi jagni ki chish shula ara sar available shu us ko chare par example ta yo nun de jagni na ro chote la ka us masalan zu ma share az ma sar id ro chat ka agam dal ta pre dawa bia name am ro chat ka agam dal ta pre dawa class am ro chat ka agam dal ta pre dawa aur program am ro chat ka agam dal ta chish ka drag ka yani pre dawa په دې طریقه باندې تاسو دا کولای شئ کو په دې طریقه باندې تاسو کول نه غواړئ نو دا د دې ځګنی نه کلوز کړئ او ته وایئ چې زه صرف جست ون کلیک سره دا ټول هر څه چې شي کوم راولم نو په ټیبل باندې کوئری ډیزاین او په دې ځګنی کې په ټیبل باندې کلیک وکړئ دا به چې شي کې اډ کې بیا به چې شي کې کلوز کې بیا براشي په دې ځګنی باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ چې څنګه ډبل کلیک وکړئ نو ګورز ما سره اوس دا ایریا چې دا ټوټلی سلیکټ شو وز به تاسو په دې باندې د رائټ بټن پرېس ونی سي او خکته به دا تاسو ډریک کوي په دې ځګنی باندې چې شي په پرېس پرې دی نو چې څنګه تاسو دې ځګنی باندې پرېس ګور اپ اولنی د یو کلیک سره چې څومره ډیټا وا او ټوټلی دلته چې شي شولا رااله وز دې خصوصیت زمک سره څه دی د دې خصوصیت زمک سره دا دی چې اوس کله تا دا جوړه کړل نو په دې ځګنی کې لاشه دې رن ته په دې رن باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګورس په دې ځګنی کې ستا سره چې کوم کوئری و هغه کوئری د سره جوړ شو 1 2 3 4 5 پکې ټرین دي او دا ته د دې ځګنی نه چې شکا سیو کول غواړي یس بالکل زه سیو کول غواړم نو دې له څور کې نو دې له ور کې چې یاره سټوډنټ ټیب سټوډنټ کوئری کیو مې ورکو او دا مې چې شکو دا مې اوکې کو نو ګورس په دې ځګنی کې زما سره سټوډنټ کوئری چې شولا اگر اسرا شو شو لا یعنی جوړ کړل منګه اوس چې سکلا تا کوئری جوړ کړل اوس د دې کوئری خصوصیت زمنګ سره څه دي د دې کوئری زمنګ سره خصوصیت دا دي چې څنګه ته په دې باندې کلیک وکړې د دې ډیزاین ویو تراشي اوس ته په دې ځګنی کې ورکلی چې یرا کرایټیریا لکه اوس مثلا یو چیز ته د آی ډی باندې سرچ کول غواړي چې زما سره په 3 نمبر باندې کومه آی ډی ده دا په تاسو ډایرکټ شي کوي دې ځګن کې 3 ور کوي او بیا دلته راشي داران کوي نو تاسو به دې ځګن کې شو کې شیر په دریم نمبر باندې ساس رقم آی ډی وا اگر سره دا دا په یعنی په اسانتیا د پاره ته پدې کې راړول شي پدې کې یو قسم لا بیا ډیزاین ویو ته شو چې ناز ای په آی ډی باندې سرچ کول نه غواړم بلکې زوم چې زما سره دا په کلاس باندې سرچ زوم چې را وای یا ورلد مم پکې ورنه کوله کدی ځګنی کې ما په دې پروګرام کې دلته ورکو چې ما سره ورلد نو لا شه دی رانته په دې ران باندې کلیک وکړو د ورلد ستا سره دویم نمبر آی ډی دا یو پروګرام دی ستا سره یعنی غیر ته ام چې شه کو شو کو بیا په دې رائټ کلیک وکړو ډیزاین ویو ته راشه د دې نو اوس دا ورلد ران کا اوس ته سویچ پر اسکرې زوم چې راز ما سره اکسل اکسل دی پکې ویلو کو دلته راشه ران کلیک کړه ګوره د اکسل په نوم ستا سره څه پروګرام نشته نو لحاظ دلته تاته شو کیږي نو دا زمنګ سره هغه د کوئری خصوصیت دي چې رته یو چیز سرچ کول غواړي نو تبه څنګه سرچ کی دا دغه نه علاوه د زمنګ سره یو شو دویم نمبر خصوصیت زمنګ سره بل دا دی چې لکه سپارس کړي ته وی چې رزو یو دغه جوړول غواړم او پروګرام د سی جوړول غواړم چې زما سره په دې ځګنی کې یو میسج
راته زه ټایپ کوم په دې ځګنی کې او ا میسج ما دلته چې شي کیږي شو کیږي را سره نو دا میسج وستا سره څنګه شو کیږي لکه اوس مثلا په دې ځګنی کې زه ور کوم چې انټر بڑا بریکټ شیرو بڑا بریکټ به ولي کوي بیا په دې ځګنی کې تاسو ولي کی چې انټر او د انټر نرستو با لکه دا انټر کی ایز لغټ ولي کوم خیر شي لکه صحیح کاری انټر یور آی ڈی پلیز دا ما ولیکو او بیا ته مې پسې دا غټ بریکټ چې دی نو دا مې پسې شی کړو بند مې کړو او بیا مې پسې څه شی وو ایف ټویل مې پسې وو چې ایف ټویل ما څنګه کلک کړو نو په دې ځګنی کې رالی چې یاره ته دا کوم په آی ڈی باندې دا څیز ته سرچ کول غواړي نو دې ته نوم ورکړه چې یاره سرچ بای آی ڈی او دا څه شی کړه اوکے کنه چې څنګه تا وکړ په دې ځګنی کې وتا تا راشي چې سرچ بای آی ڈی بنوم باندې تا یو فولډر چې شي کو هغه دی سیو کو خپل باندې ته څنګه کلیک وکړ ډول نو تا ته بدا کوي دا غره وایي انټر یور آی ډی پلیز اوس په دې ځګنی کې ته دوه نمبر ورکړ ډایرک دا چې شي کا اوکے کا دویم نمبر انټری بدا تر وایي په دې ځګنی کې بیا ته چې شي وکا ډبل کلیک وکا سرچ بای ها بیا دا نه علاوه ته ویش یاره زه اوس بل یو انټر کول غواړم لکه دې ځای کې ما وویل چې پانچ نمبر دا اوکے کنه پانچ نمبر انټری به تاته راوړي دا زمونږ سره چې شی شو هغه د کوئری خصوصیات شو چې یاره ته به سرچنګ څنګه کې دا خو ما په آی ډی باندې وکړو کوستو وی چې یاره زه دا په آی ډی باندې کول نه غواړم بلکې زه وایم چې زما سره دې دا سرچ په چی شي باندې وشي د آی ڈی په ځای باندې دې زما سره دا سرچ په دې ځګنی کې لکه دا زه کلیک کوم خیر به هر حال چې لکه سانتیا یې راته دا د دې ځګنی نه تشه شي کا سلیکټ کا کنټرول ایکس یې کا او په دې ځګنی کې ورکا پروګرام کنټرول وی کا دا او د دې آی ڈی په ځای باندې ولي کا دلته پروګرام پروګرام او دا د ایف 12 بٹن پسې پریس کا نو دلته به تا ته راشي دا به دې ځګنی کې ته ورکا چې سرچ بای پروګرام او دا دلته چې شي کا اوکے کا نو په دې ځګنی کې تا ته رالی چې سرچ بای پروګرام په دې باندې ډبل کلیک وکا نو په دې ځګنی کې لراله ته چې راځه کورل را کورل را پکې ورکا ته چې راځه کورل را په نوم باندې ما سره څومره انټرنی دي چې هغه ماته چې شي راوړي نو دا کلیک کا تا ته دلته راوښته چې په پنځم نمبر ستا سره چې شي دا کورل را ده د دغه نه علاوه ته دغه رنګې په دې کلاس بای کلاس هم کلاس هم شي کولای بای نیم هم شي کولای غړي پېن په تا باندې کوي چې رته دا کوېری په څه باندې کول غواړي نو دا زمنګ سره چې شي شو هغه د کوېری د جوړولو هغه طریقه شو چې رته کلا څه ډیټا سرچ کې نو ډیټا به څنګه سرچ کې او بیا به پاره کې ته کار څنګه کې دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره میک ټیبل لکه اوس مثلا ته وی چې زما سره دی دا کم ټیبل ز جوړو مې زما سره دی د چې شی جوړ شي او قسم لا ټیبل درا سره جوړ شي نو په دې میک ټیبل باندې تاسو چې شی وکي کلیک وکي لکه دلته راشه په دې باندې کلیک وکا بیا راشه په دې میک ټیبل باندې کلیک وکا اوس په دې ځګنی کې ته ټیبل د سپ نوم باندې کول غواړي لکه اوس مثلا ټیبل 1 دی دا ته چې شی کا اوکے کا نو چې تاسو څنګه اوکے کولو په دې ځګنی کې تاسو سره چې شی رالی دا ټیبل 1 په نوم باندې ستا سره ټیبل جوړ لې الډی د مخ کینه لکه دا د پاره شي ته ویچې را د ورل د پاره ځان له جوړ کوم د ایکسل د پاره ځان له جوړ کوم یعنی د دې د پاره دا په کار راځي نو چې څنګه ته په دې باندې کلیک وکي بیا لاړ شې د فیلډ ټیبل ته څه شو ها دا را دي ځګن ته کلیک کا چې زدا چې شي کوم بیرته ختم کوم لاړ شه ډیزاین ته اوس په ډیزاین کې ته وی چې راځه د دې ټیبل جوړول غواړم نو په دې باندې ته ډبل کلیک وکا اوس ټیبل له تنوم د چی شي ورکه لکه ټیبل ته د چی شي جوړول غواړي لکه اوس مثلا ته وی چې راځه ټیبل د ایکسل په نوم باندې جوړول غواړم دا وړ په نوم باندې جوړول غواړم چې څه په نوم باندې ته ټیبل جوړول غواړي په هغه باندې ته شي ټیبل جوړ خان لکه دا هم په سلیکټ مینیو کې کار کوم اوس دې ځګنی کې ته وی چې زه څه چالو کوم دا ټیبل به زما سره خپل ځای باندې حضور هم چې په زما سره یو ټیبل جوړ شي اوس په پروګرام کې په دې ځګنی کې ما وویل چې را پورل ډرا چې کورل ډرا ما څنګه کلیک کوو نو بیا به زه راشم په دې ځګنی کې په دې میک ټیبل باندې به چې شی وکم کلیک وکم چې ما څنګه کلیک وکړو نو په دې ځګنی کې رااله ما ته دا نو په دې کې به زه ورکم چې کورل ډرا سټوډنټ په نوم باندې زما سره دی یو ټیبل بل جوړ کړی شي دا ته چې شي کا اوکے کا
نو چې څنګه تا او کې کو کورس بدا د دین روس تر ان کې نو په دې ځای کې بس ساتره ټیبل چې شي کیږي بر سره کریټ کیږي دا چې ته څنګه کلیک کی دلته به یس راشي نو زګور په دې ځای کې ساتره د کورل را سټوډنټ په نوم باندې ساتره یو ټیبل چې شي شو هغه سره کریټ شو سوري باندې ته کلیک وکړه ساتره د کورل را ټیبل ام ځان نه چې شي شو هغه سره کریټ شو اوس یو چې نازه کورل را جوړو کورل را نه علاوه زما سره بل یو ټیبل هم جوړ شي او زه هم شغه زما سره دوم ورلد په نوم باندې جوړ شي نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو لاړ شئ ډیزاین ته په ډیزاین کې به لاړ شئ په میک ټیبل باندې به کلیک وکړئ دې له نوم ورکړي د سټوډنټ د کورل را ټیبل په ځای باندې به بل نوم ورکړي چې زما سره ورلد ټیبل شو دا او دا ته څه شي کا اوکے کا بیا راشه دې رن ته او بیا دا څه شي کا اوکے کا نو په دې ځای کې ستا سره ګورې یو د کورل را په نوم باندې بل د سره د ورلد په نوم باندې سره څه شي جوړ شو هغه ټیبل د سره جوړ شو اوس د دې نه علاوه اوس کو زه چرته راولګم فرض کری او په دې ځای کې ما په دې ټیبل کې څه شی وکړو یو انټری مې بلا وکړه انټری مې بلا څنګه وکړه لکه دې ځای کې علما نوم ورکو چې د کورل را سره سره زما سره اکسل دی د اکسل نه علاوه بل مې ویل چې زما سره پاور پوائنٹ دی دا زما سره جوړ شو نو چې کله زما سره اوس جوړ شو نو اوس په دې ځای کې زه څه چل کوم هغه د وړ یو نوم بلم ورکول غواړم یعنی چې د وړ نوم څنګه ته ورکې اوس په دې ځای کې او دا ته انټر کې نو اوس ګوره دلته لاړ شه اوس په دې ځای کې چې په وړ ټیبل باندې ته څنګه کلیک کړې نو ګوره دغه ریکارډ چې دی نو هغه تاسو دلته نشرو کیږي اوس به ته څه کوې دې سره د دې سره به ته داسې کوې چې کله ته لاړې دې آی ډی ته د کویری ته لاړې نو په کویری کې به بیا ته لاړ شي دې باندې به ډبل کلیک وکړي پرس کری چې څنګه تا ښه نه درته شو کیږي که نه دې ځای کې زموږ سره مساله پکې پیدا شوه لکه ولې نو ته به دې ځای کې څه چل وکړې ښه د دې نه مخکې به زه څه چل وکړم چې دا کیوري چې کوم ده نو دا به زه سیو کوم د اف 12 نه او دې له ما نوم پرس کری کاپی اپ دغه یعنی ما په دې نوم باندې څه شکل هغه مې سیو کړل چې دلته کله ما سیو کړل نو په دې ځای باندې به تاسو څه شی وکړي ډبل کلیک به وکړي یا د ډبل کلیک نه علاوه ته وی چې نازه په ډبل کلیک کول نه غواړم نو په دې ځای باندې به جست کلیک وکړي او بیا به راځي ځای کې راشي کلیک کوم چې ډبل کلیک دی وکړو نو دلته راشي یس بیا به ام یس کی بیا به ام یس کی اوس به راشي دی سټوډنټ ته نو اوس په دې ځای کې خیال وکړه موږ چې کومه انټری کړې وه هغه انټری دلته څه شی شوله یو قسم له هغه زموږ سره شو شوه اوس ته وی چې یاره د دغه نه علاوه زه په دې ټیبل کې بل یو نوم ور اډ کول غواړم او پرس کړې ما وویل چې دا ورلد بل یو ورلد پکې زه انټر کول غواړم بلم پکې ورلد انټر کول غواړم بل پکې اکسل انټر کول غواړم بل پکې پاور پوائنٹ انټر کول غواړم پاور پوائنٹ بل می پکې کورل را ها چې کله ما دا د غکل اوس دلته لاشه په دې باندې کلیک وکړه اوس دلته راشه ما د ورلد دوه درې انټرین یې وکړلې خو چې دلته زه کلیک کوم نو هغه ماته نشو کیږي اوس تاسو که دلته چېرته راشه په دې ریفرش باندې کلیک وکړي مې بي شي دې څه وشو خو د دې ریفرش سره زموږ سره دا څه شي کیږي یو قسم لا نه کیږي نو د دې لپاره به تاسو راشه په دې باندې کلیک وکړي په دې باندې ډبل کلیک وکړي چې کله ډبل کلیک وکړو نو دلته به راشي یس بیا به یس بیا اوکے اوس راشي دې ټیبل لا ورلا په دې باندې کلیک وکړي نو په دې ځای کې چې کوم نوی انټرین یې موږ کړی هغه به موږ تاسو شي شي یو قسم لا شو به شي را سره دې دې تراخي دې باندې کلیک وکړي یس ساری غلطي من وکړه غلطي من څه وکړه لا غلطي من دا وکړه چې شو شو دا دي ګور دې ځای کې په 13 نمبر باندې په 14 نمبر او 15 نمبر باندې موږ د ورلد انټرین کلی ونه غدل تم سچ شي شولي شو شولی دا زمنګ سره چې شه شو دا زمنګ سره هغه د کیوري د جوړولو هغه طریقه شو چې ره کیوري به مونږه څنګه جوړو د نن ورځې لپاره به دا کار کاتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.